بسم الله الرحمن الرحیم. نن به ایکسرسایز 1.1 کې کوېسچن نمبر 6 کوو او کوېسچن نمبر 7. که تاسو خیال وکړئ کنه دی کوئی اف دا میټرکس راکړه ایکوال ټو بل غټ میټرکس راکړه کنه دونه 3/3 میټریسز دي. فایند د ویلیوز اف ا بی سی ایکس واي اینڈ زد. مونږ له د ا بی سی او ایکس واي زد ویلیوز معلومول پکار دي. دا چې دا زموږ سره ویریبلز دي. ښه دغه هو دغه کوېسچن ما دلته کې راکوز کو کنه. اوس که فرض که مونږ دا ویلي وو چې دوه میټریکس به کله ایکولي په هغې کې دوه خبرې دي. ټول نه اولنۍ خبره دا ده چې آرډر به یې سیم وي. نو که دې ته وګورو د دې آرډر هم 3/3 دی او د دې آرډر هم 3/3 دی. نو اولنۍ خبره خو سیټسفای شوه. دویمۍ خبره به دا وي کنه چې د دواړو ایلیمنټس به سیم وي، مطلب x + 3 به برابر وي د 0. صحیح ده. نو x + 3 به دلته کې مونږ راوالو دا به برابر شي د 0. صحیح ده. نو اوس دا 3 چې مونږ چې کله x معلومو نو 3 کانسټنټ دا به رائټ سایډ ته راوړو د ایکولیټي نه دی خو. نو چې کله دا د ایکولیټي نه دی خو راوړي +3 دی نو دا به زموږ سره شي -3. چې کله د ایکولیټي اخوا دی خو راوړ کو کنه نو ساين به چینج کیږي. که پلس و نو ماینس به او که ماینس و نو پلس به. که ملټیپلیکیشن او ډیویژن به او که ډیویژن او ملټیپلیکیشن کیږي. صحیح ده. نو x زموږ سره برابر شو د -3. نو دا د x زموږ سره چې دی نو هغه فایل شو. صحیح ده. دویم وایي کنه چې دویمه ایلیمنٹ چې دی نو z+4 برابر دی د 6. z+4 ایکول ټو 6. نو چې اوس کله مونږه z معلومو نو دا 4 زموږ سره سی وای دی، دا به د خوا راوړو رائټ سایډ ته. نو دا به برابر شي د 6 - 4. نو z برابر شو 6 - 4 چې دا شو 2. صحیح ده. ښه بل چې دی کنه زموږ سره 2y - 7 چې دی نو هغه برابر دی د 3y - 2. دا دلته کې ولیکو 2y - 7 ایکول ټو 3y - 2. اوس چې کله موږ y فایند کوو کنه نو 3y به دې خوا راوړو دا 2y دی. ښه اوس چې کله مونږ وای معلومو کنه نو 3y به رائټ سایډ ته راوړو او 7 به لیفت سایډ ته واړو. صحیح ده. نو دا شو 2y دا پلس 3y دی. نو دا شو -3y ایکول ټو -2 په خپل ځای باندې راکوز شو. -7 چې رائټ سایډ ته واوړي نو +7 شو. نو 3y - دا 2y - 3y چې دی نو هغه برابر شو د -y او دا -2 + 7 چې دی نو هغه 5 شو. اوس y برابر شو ماینس چې دی خو راوړو نو -5 شو. صحیح ده. اوس به تاسو وایئ چې ماینس چې دی خو راوړی نو دا پلس ولې نه شو. نو ګورئ -y ایکول ټو -5 دا مونږه دغه کړی نه دی خو دا دواړو سایډونو په ماینس کې ملټیپلیکیشن ورکړو. لکه دې سایډ له ماینس کې ملټیپلیکیشن او دې له په ماینس کې ملټیپلیکیشن شو. نو ماینس پلس شو او دا -5 شو. صحیح ده. ښه بل ایلیمنٹ ته چې وګورو کنه نو -6 برابر دی د -6. دې سره زموږ کار نشته. د هغې وجه دا ده چې مونږ a b c او x y z معلومو. نو a - 1 برابر شو د a - 3. a - 1 is equal to -3. اوس -1 چې دی نو هغه د خوا رائټ سایډ ته به یې راوړو ځکه چې a معلومو. نو a برابر شو د -3 -1 دی نو دا شو +1. نو a برابر شو د -2. صحیح ده. ښه بل ایلیمنٹ چې دی کنه 0 برابر دی د 2c + 2. 0 ایکول ټو 2c + 2 شو. اوس دا 2 چې دی نو دا c یوازې پاتې کوو نو 2 به لیفت سایډ ته راوړو. نو 2 پلس دی نو -2 شو ایکول ټو 2c شو. اوس -2 په خپل ځای باندې راغی. دا 2 چې دی کنه دلته کې ملټیپلیکیشن کې دی نو چې دې خوا راوړو کنه نو دا به په ډیویژن کې شي. صحیح ده. ایکول ټو c 2 او دا دواړه کینسل کېږي. دی نه راغی -1 ایکول ټو c په خپل ځای راکوز شو. نو c برابر شو د -1. ښه اوس که خیال وکړو کنه دلته کې b - 3 چې دی نو هغه برابر دی د 2b + 4. b - 3 is equal to 2b + 4. نو اوس ګوره b به لیفت سایډ ته راوړو او دغه شان دی -3 به رائټ سایډ ته ورواړو. نو دا 2b به لیفت سایډ ته راوړو نو چې پلس دی نو -2b شو او دا -3 چې اخوا وړی نو 4 او -3 چې اخوا شي نو +3 شو. صحیح ده. نو b - 2b برابر شو د -b ایکول ټو 4 + 3 نه راغی 7 ماینس اخوا واړوئ نو b برابر شو د -7. ټیک ده. اخر کې دلته کې زموږ سره -21 چې دی نه برابر دی د -21 او 0 برابر دی د 0. د دې موږ سره څه دغه نشته. صحیح ده. ځکه کانسټنټ دی سره زموږ کار نشته. نو ګورئ که تاسو وګورئ x z y a او c b مطلب دا ټول موږ معلوم کړو. a b c x y z دا ټول موږ معلوم کړو. صحیح ده. کوېسچن نمبر 7 کوي کنه سالف د فالوینګ اکویشن فار a b c d. دا لاندینی اکویشن چې دی کنه دا a b c d لپاره سالف کول دي. صحیح ده. اوس دا به دوباره راکوز کوي چې ایکویلیټي ده کنه نو د ټول ناول خبره به پکې دی کنه چې آرډر به سیم دا هم 2/2 دی دا هم 2/2 دی.
دا و سټیسفای شو. دویمه خبره به دا کنه چې الیمنټس به هم سیمي، نو a پلس b به برابرې د -1. a پلس b زموږ سره برابر شو د -1 دی، د موږ ایکویشن 1 وې. b پلس 2c چې دی نو هغه د 4 برابر شو، b پلس 2c ایکول ټو 4 دی، د موږ وې ایکویشن 2. ها 2c پلس d چې دی نو هغه د 8 برابر شو، 2c پلس d ایکول ټو 8 او 2a ماینس d چې دی کنه نو هغه د 0 برابر شو. دې ته ایکویشن 3 وای او 2a ماینس d ایکول ټو 0 دا زموږ سره شو ایکویشن 4. اوس به داسې کار وکړو که نه، که تاسو دې ته خیال وکړئ نو دا سیملټینیس لینیر ایکویشن دی، بی او بی پکې سیم دی نو دا کټ کیږي. که فرض که مونږ دا د دې نه ماینس کو یا دا د دې نه ماینس کو، که تاسو ایکویشن 1 نه 2 ماینس کو یا د 2 نه 1، نو موږ به داسې کار وکړو که نه چې ایکویشن 2 چې دی نو هغه د 1 نه به ماینس کو. صحیح ده. سبټریکټ ایکویشن 2 فرام 1. اول به a پلس b ولیکئ چې 2 د 1 نه ماینس کوئ نو اولنۍ ایکویشن لیکئ. صحیح ده. a پلس b ایکول ټو -1 او b پلس 2c ایکول ټو 4 دا دواړه ایکویشنز مونږ راوغستو. ښه د دې سبټریکشن چې کوو که نه نو د دې ساین به چینج شي، b او b خو کینسل شو، a په خپل ځای باندې راکوز شو، دا 2c چې دی نو دا ماینس شوی دی که نه، -2c او -1 او -4 برابري د -5. صحیح ده. نو دې ته به ووایو ایکویشن 5. صحیح ده. ښه د دې نه پس دا 3 او 4 به کمپیر کو، خو که وګورو که نه نو ډي او ډي به سیم دی خو پلس او ماینس دی، نو چې سمپل ایډ کو که نه دا دواړه ایکویشنز 3 او 4 نو ډي او ډي کینسل کیږي. صحیح ده. نو تاسو به ورته ولیکئ چې ایډ ایکویشن 3 and 4. نو ګوره مونږ به اول دا ایکویشن 3 ولیکو 2c پلس d ایکول ټو 8 او 2a ماینس d ایکول ټو 0. صحیح ده. تش ایډیشن به وکړئ. صحیح ده. دا دواړه کینسل شو، 2c او 2a چې ایډ کوو نو دا خو په خپل ځای راغی، ځکه چې ویریبل زموږ سره چې بدلې نه ایډ کیږي او چې سیم نو ایډ کیږي. 8 او 0 چې مونږ ایډ کوو که نه نو هغه به 8 راشي. صحیح ده. اوس 2a چې دی نو هغه اکثر مونږ سره مخکې که نه، یا که د ایکویشن ته وګورو نو مخکې دی، نو دا به ترې مخکې راوړو. نو 2a پلس 2c به برابر شي د 8. دې ته مونږ ووایو ایکویشن 6. اوس تاسو 2 کامن اخیستی شئ چې اخوا لاړ شي 8 سره به کینسل شي، خو لکه 2 ته کامن مالی، ځکه چې دلته کې هم -2c دی او دلته کې +2c دی. چې تاسو ایکویشن 5 او 6 ایډ کوئ که نه نو دا 2c به پکې ډایرکټ کینسل شي. ښه تاسو به داسې کار وکړئ که نه بیا چې ایکویشن 5 او 6 به ایډ کوئ. ایډ ایکویشن 5 and ایکویشن 6. نو اول تاسو دا ایکویشن 5 ولیکئ. ایکویشن 5 ته a ماینس 2c ایکول ټو -5 او ایکویشن 6 چې دی نو 2a پلس 2c ایکول ټو 8 دی. صحیح ده. دا ولیکو ایډیشن دی، نو 2c او 2c کینسل کیږي. که فرض که تاسو دلته کې کامن اخیستی وی که نه نو دوباره به بیا تاسو ملټیپلیکیشن ورکوو، هسې لانجه به پیدا کېده. نو اوس دلته کې چې a او 2a مونږ جمع کوو نو د دې نه به راشي 3a او -5 پلس 8 نه راشي 3. اوس a چې کله مونږ فایند کوو که نه نو دا 3 ورسره په ملټیپلیکیشن کې دی، نو چې دا رایټ سایډ ته راواوړي نو ملټیپلیکیشن نه به ډیویژن ته شي. صحیح ده. نو a برابر شو 3 ډیوایډډ بای 3، نو 3 کینسل شو نو a برابر شو د 1. صحیح ده. نو دلته کې پکې زموږ سره a معلوم شو، دا a پکې مونږ معلوم کو. صحیح ده. اوس چې کله تاسو د b c او d معلوموئ که نه نو a زموږ سره 1 راغلی دی که نه، نو تاسو به اول دا a په دې کې پوټ کوئ نو b به فایند شي، چې b کله په دې ایکویشن کې بیا پوټ کوئ که نه نو c به فایند شي، او چې c په دې ایکویشن کې پوټ کوئ نو زموږ سره به d فایند شي. نو تاسو به داسې کار وکړئ که نه چې a زموږ سره راغلی دی 1، نو تاسو به دا په دې ایکویشن کې پوټ کوئ. صحیح ده. زموږ سره ایکویشن 1 چې و نو هغه a پلس b ایکول ټو -1 دی که نه، دغه ایکویشن راوالی یې a پلس b ایکول ټو -1 دی، او a چې دی نو هغه زموږ سره راوتی دی، a چې دی نو هغه 1 راوتی دی که نه، نو a په دې ایکویشن کې پوټ کوي. د دې په ځای باندې چې کله مونږ a پوټ کړو که نه نو 1 پلس b ایکول ټو -1 شو. د دې نه پس 1 چې دی رایټ سایډ ته راوړو که نه نو b ایکول ټو -1 دا +1 دی نو دی خو به راشي -1، نو b زموږ سره راغی -2. صحیح ده. نو b هم فایند شو، b چې دی که نه نو هغه زموږ سره معلوم شو. صحیح ده. اوس دا b چې دی نو دا به تاسو پوټ کوئ په ایکویشن 2 کې.
بی په دې اکویشن کې پوټ کړئ نو سی به معلوم شي کنه. اول دا اکویشن راولئ بی پلس 2c ایکول ټو 4. اوس ګورئ دا بی د دې په ځای باندې به مونږ پوټ کړو. صحیح ده. -2 پلس د بی په ځای باندې مې دغه -2 پوټ کړو او پلس 2c ایکول ټو 4. اوس چې کله مونږ دا سی معلومو کنه -2 به رایټ سایډ ته راوړئ 2c ایکول ټو 4 -2 دی نو دا به پلس 2 شي. نو 2c برابر شو 4 پلس 2 6 شو. سی چې یوازې پاتې کو کنه نو 2 ملټیپلیکیشن کې دی خو به ډیویژن کې شي او سی زمونږ سره برابر شو 2 1 2 او 2 3 6 نو سی پکې راغی 3. اوس دا سی چې دی کنه دا په دې اکویشن 3 کې پوټ کړئ. صحیح ده. اکویشن 3 راولئ 2c پلس d ایکول ټو 8. 2c پلس d ایکول ټو 8. اوس چې کله سی مونږ د دې په ځای باندې پوټ کوو نو دا به شي 2 and 2 3 او دا شو پلس d ایکول ټو 8. صحیح ده. سی په ځای باندې مې صرف 3 پوټ کو نو 2 ملټیپلایډ بای 3 نه راغی زمونږ سره 6 او دا شو پلس d ایکول ټو 8. d ایکول ټو 8 6 چې دی خو راوړئ نو پلس دی خو ماینس شي. صحیح ده. d زمونږ سره برابر شو د 2. نو تاسو وګورئ A B C D مونږ ټول معلوم کړو. صحیح ده. سی یو هم معلوم کو او डी هم معلوم شو. چې کله تاسو اول A معلوم کړئ کنه نو دا غي نه پس بیا دا B C D چې نو دا ډیر په اسانه باندې معلومیږي. چې کله A په دې کې پوټ کړئ کنه نو B به معلوم شي. چې B معلوم شو کنه نو B بیا په دې کې پوټ کړئ C به معلوم شي. چې C معلوم شو C په دې کې پوټ کړئ D به معلوم شي. یوازې دا ضروري نه چې تاسو یې په ترتیب باندې وکړئ. تاسو دې سم کولای شئ A په دې کې پوټ کړئ D به معلوم شي. D په دې کې پوټ کړئ C به معلوم شي. C په دې کې پوټ کړئ B به معلوم شي. یا تاسو دې سم کولای شئ چې A په دې کې پوټ کړو D معلوم شو او A په دې کې پوټ کړو B معلوم شو. نو B هم معلوم شو D هم معلوم شو. اوس که B په دې کې پوټ کړو چې C به معلوم شو که D په دې کې پوټ کړو چې C به معلوم شي. صحیح ده. هر جوړ باندې کولای شئ.